ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. د مکې مکرمې د ښار یو څو نومونه او د مکې مکرمې د ښار فضائل چې کوم الله جل جلاله قرآن کې ذکر کړی دي د نبی علیه الصلاۃ والسلام په احادیث مبارکو کې راغلي دي تاسو اوریدل الله جل مجلوه دی د مکې مکرمې د ښار او د هغې د حرم د تقدس حفاظت په خپلو قدرتونو سره وکړي او د دغه ښار د حرم د الله جل جلاله د کور برکات انوارات دی مونږ او تاسو ټولو مسلمانانو ته الله پاک نصیب کی کوم مسلمانانو باندې چې الله مهربان شي د حج د ادا کولو توفیق ورکي د عمرې توفیق ورکي نو حج ته او عمرې ته د تلو نه وړاندې
هر مسلمان له پکار دادي چې د حج او د عمرې غټې غټې مسلې زده کړي. فرائض، واجبات، سنن، مستحبات، نعوذ بالله کم کارونه حرام دي، مکروه دي، منع دي. نو بیا چې کله کم کارونه شرعاً کول وي د حاجي دپاره بیا په هغې باندې عمل آساني. لکه ځان ساتل پکاري نو بیا ورلپاره ځان ساتل آساني. یو سړی د دې نه نی خبر چې په حج کې دا شی فرض دی، عمل به پرې څنګه وکړي. یو سړی د دې نه نه دی خبر چې دغه عمل دغه کار په حج یا په عمره کې واجب دی، نو عمل به دې پرې څنګه وکړي. یو مسلمان د دې نه دی واقف چې دغه کار کول حرام دي، مکروه تحریمی دي، نو دی به د هغې نه ځان څنګه وساتي. نو الله جل جلاله دی د دنیا هر مسلمان ته دا توفیق ورکی چې حج ته د تلو نه وړاندې د حج او د عمرې هغه اهم او بنیادي احکام او مسایل یې زده کړي. د دې سره په کتابونو کې بعضې داسې اصطلاحات راغلي دي، بعضې داسې ټکي او الفاظ راغلي دي. حاجیان چې کله د حج کتابونه والي، رسالې والي، او یا د علماو بیانات اوري او بیا دا ټکي وګوري، نه دی پریشان شي. نو حج ته د تلو نه وړاندې کم از کم د دغې اصطلاحاتو نه، د دغې څیزونو نه، د دې ټکو او د دې د معنا نه هم ځان خبرول پکار دي. یو لفظ بیا د حج په کتابونو کې هم مخې ته راځي، علماء بیانوي میقات. میقات دا د عربی د ژبې لفظ دی او دا مفرد دی. د دغې لفظ جمع راځي مواقیت، مفرد میقات دی او جمع راځي مواقیت. د شریعت پرنا کې د میقات دو قسمونه دي.
یو ته میقات زمانی وی او دویم ته میقات مکانی وی. د میقات زمانی تعلق د خاص وقت او د زمانی سره دی. د میقات مکانی تعلق د خاص مقام مکان او د ځای سره دی. میقات مکانی او میقات زمانی د دې معنا دا ده د میقات زمانی معنا دا یو داسې مخصوص وقت چې هغه شریعت د یو عبادت دپاره مقرر کړي چې د هغې نه وړاندې هغه عبادت کول نه صحیح. نو داسې متعین مخصوص وقت چې کوم د یو عبادت دپاره شریعت مقرر کړي دغه وخت ته ویل کېږي میقات زمانی. تېره جمعه مې درته وویل بطور مثال نن د جمعې ورځ ده، د جمعې لمونځ دی، د ماسپښین لمونځ دی. د ماسپښین لمونځ او د جمعې لمونځ فرض دی. د دې لمونځ دپاره الله پاک یو وقت مقرر کړی دی او د هغه وقت نوم دی زوال. مطلب دا دی چې تر څو پورې د انور زوال نه شوی د هغه وخت پورې د ماسپښین لمونځ یا د جمعې لمونځ نشي شروع کولی. نو دغه د زوال دا وقت دا د ماسپښین او د جمعې د لمانځه دپاره کوم میقات شو؟ میقات زمانی. د حج دپاره میقات زمانی هغه اشهر حج دی. الحج اشهر معلومات شوال ذو القعده او ذو الحجه. او بیا می درته تیره جمعه وضاحت وکړه چې حج خو ادا کیږي په دریو سلو من دي ندي بس دا حد دی چې د شوال میاشت را اوخته د شوال میاشت شروع شوه د هغې نه وروستو که یو مسلمان د حج احرام تړي نو دا صحیح دی. نو د شوال نه د ذوالحجې د هغه دیارلسم څوارلسم تاریخ پورې دا زمانه دیتا د حج میقات زمانی وی. او دویم دی میقات مکانی. میقات مکانی معنی ده یو مخصوص مقام یو مخصوص مکان
یو مخصوص ځای چې هغه شریعت د یو عبادت دپاره مقرر کړي نه هغه ځای ته د هغه عبادت څه وایي میقاتي مکاني. حج او عمره د دې شروعات کیږي د احرام نه، چې تر څو د احرام نه تړلې، احرام نه مکمل کړي، نو د هغه وخته پورې حج او عمره نشي کېدی. اوس چې د حج او د عمرې شروعات د میقات نه کېږي، د میقات د تړلو دپاره شریعت اسلام الله او د الله رسول یو څو ځایونه مقرر کړي دي. نه هغه ځایونه چې کم ځایونه د حج او د عمرې د میقات د احرام د تړلو دپاره شرعا مقرر دي، هغې ته د حج او د عمرې میقاتي مکاني وي. مجموعه چې کوم مواقیت دي نو هغه پنځه دي. د یو نوم دی ذوالحلیفه، او د بل نوم دی جحفه، او د بل نوم دی قرن المنازل، او د څلورم نوم دی یلملم، او د پنځم نوم دی ذات عرق. څو ځایونه شو؟ پنځه. ذوالحلیفه، جحفه، قرن المنازل، یلملم او ذات عرق. بطور مثال دا جمعات دا مکه مکرمه ده، او یا بطور مثال دا کعبه ده. نو مشرق اړخ ته هم دی نه دنیا پرته ده، مغرب اړخ ته هم دی نه دنیا پرته ده، شمال اړخ ته دی نه هم دنیا، او جنوب ته هم د دنیا ملکونه دي. نو مدینه منوره د مکې مکرمې نه کوم اړخ ده؟ مدینه منوره د مکې مکرمې نه کوم اړخ ده؟ شمال اړخ ده. د مدینه منورې د خلکو قبله جنوبیه ده، او زمون استاسو قبله څه شرق غربیه ده. یعنی مونږ د مکې مکرمې د ښار مشرق طرف ته پراته یو، نو قبله به مریخ ته راځي، او مدینه منوره د مکې مکرمې نه شمال طرف ته پراته ده، نو د هغې قبله به جنوب ته راځي. خبر باندې پوه شوې؟
نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی حدیث کے راضی وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لأهل المدینة ذا الحلیفہ وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لأهل المدینة ذا الحلیفہ صحابی فرمائی نبی علیہ السلام د مدینی منوری د خلقو د پارا میقات مقرر کړی دی سرشی جی ذل حلیفہ کله چې حاجیان د خپل بیلډینګ نه راکینی په ټیکسي کې او یا په بس کې او بیا د مدینی منورې په اطرافو کې یو لوی جامع مسجد دی او دغه جامع مسجد مشهور دی په مسجد میقات سره د قضیې تیروي نو د نبی علیه السلام په زمانه کې دلته کې جماعت نو دا یو صحرا وه یو میره وه په هغه زمانه کې به دې علاقې او دې میرې ته وي ذل حلیفه او بیا څه زمانه بعد د دې علاقې نوم بدل شو دې علاقې ته اوس موجوده زمانه کې یې ټولې علاقې ته ابیار علي او بئر علي ابیار علي ورته وي او بئر دې ټولې علاقې ته نو دغه ذو الحلیفہ نبی علیہ السلام میقات مقرر کړ چا د بار د مدینه منورې د خلکو د بار نو اوس په خبره ځان پوهیږ د دې میقات د مقررولو معنا ده یو خدا چې د مدینه اوسیدونکو مسلمان چې حج او عمرې ته ځي د مکې مکرمې ښار ته د حج او د عمرې په نیت باندې ځي نو د ذو الحلیفې نه به اخواته بغیر د احرام نه پورې وشي یګي خبر باندې کا دا د لپاره کرخه ده لکه څنګه ایرپورټونو کې سری کرخه راخريږي چې هغه کې بودريږي د دې نه وړاندې منه راځي نو دا سره کرخه ده بغیر د احرام نه بعد د غزینه نه راوړي نو ځکه دې زه ته سودی کیږي میقات یو مسله شو خبر ځان پوهیږي دویمه مسله ده دا نه ده ضروري چې خامخا به احرام دی میقات ته رارسې او میقات کې به احرام تړي دا معنا نه مطلب دا دی چې دا د غزې نه به بغیر د میقات نه اوړي نه لہذا کم کس په بیلډینګ کې صادرونم بدل کړ او دا سیمو کا دوه رکعات مو سیمو کو د حج او د عمرې
نیت یې مو کو تلبیه مو وی او په ټیکسي کې راکېناست او نیغ په میقات باندې راتیر شو نو هم صحیح ده هیڅ قسمه ګناه پکې نشته. خبره پوه شئ چې که نه